تاسو کتلی شي قدرمنو کتونکو، اکثر خلک ویره پښتون چې کوم دی نر دی، پښتون غیرتی دی، پښتون جنگ ببر دی، پښتون چې کوم دی ویره دا نه ریږدي چا نه. نو زه خوامه چې پښتنو ته زما دغه یو میسج دی چې هر د دې خبرو نه کم از کم قلار شي. ځان ته چې کوم دی بېغیرته کله ووي نو ته به د دې شیزونو نه به قلارېږي، جنګونه به نه کوې، ته به چې کوم دی لکه بده به نه خوښوې. پښتون د څه شي غیرتي دی او پښتون چې کوم دی د څه شي تکڼه دی. نو کله چې مونږ دا سوچ وکړو چې راه پښتون د پنجابي نه ډېر زیات بېغیرته دی، جنګونه چې کوم دی پکار دی چې مونږ له جنګونه نه دي کول پکار. کله چې ته ځان ته غیرتي وې نو ته به بې جنګونه کوې، ته به چې کوم دی دغه شانتې حالات به په تا باندې راځي. نو کم از کم دی چې یاره پښتون له عام اوسېدل پکار دی، یاره بس ته چا په کار کې کار نه دی ساتل پکار. یاره مونږ یاره پښتون نر دی نو هغه به په ځان نه پوهېږي پرځي کې چې کوم دی پښتون غریب غر کېږي. نو دغه قیسې پیسې بیا مخې ته راځي. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. زه مسانانه شو قدرمنو کتونکو، تاسو ګورئ په سوشل میډیا باندې چې سره روان دي، ډېر زیات افسوس مقام دی. زه اوس ته رالم ما ته پته نه وه، نو چې ما نیوز وکتل نو ډېر زیات خپه شوم. په سوشل میډیا باندې دغه تاسو کتلی شي چې په پېښور کې په قصه خوانی بازار کې چې کوم دلته جومات دی په هغه باندې چې کوم دی دماکه شوې ده. نو دا د چې یو د خفګان مقام دی، ځکه چې تاسو کتلی شئ چې فرض کې دماکه کېږي، قتل عام کېږي، نو هغه پښتون چې کوم دی وژل کېږي. په دې نننۍ ورځ کې به تاسو کتلی شئ چې په مختلف کورونو باندې به دغه غمي دغه خفګان به وي، د خفګان یو ماحول دی په دې پښتونخوا کې. نو دا ده چې په پاکستان کې چې کوم دی ډېر خدمات تاسو کتلی شئ دغه پښتنو ورکړي دي، چې کله جنگ داسې راشي نو پښتونو ته ورمخکې کېږي. یاره وایي پښتون چې کوم دی تکڼه دی او پښتون نه هېرېږي. نو بیا تاسو کتلی شئ چې د پښتون سره څومره زیاتې کېږي، د څومره ظلم وسه کېږي، د ټول نه ډېرې زیاتې قربانۍ د دغه پښتنو دي. د هغې باوجود هم دغه خلک چې کوم دی وژل کېږي او د هغو سره چې کوم دی ظلم او بربریت کېږي. هم چې دا کار کړی دی نو د هغه مونږ ډېر زیات په بدو الفاظو کې چې کوم دی مذمت کوو چې د یو پښتون سره بیا په جومات کې دغه شانتې کار کړي. کوم کسان چې شهیدان شو بس دا خواستیم د دې دنیا نه لاړل، مطلب دا دی چې پښتون ته خواستیم په دې دنیا کې چې کوم دی سکون نشته دی. خو دا ده چې د جمعې مبارکه ورځ وه او دغه کسان چې لاړل د دې دنیا نه، انشاءالله امید هم دی چې په جومات کې چې کوم دی یو سړی مړ شي، نو کم از کم الله خو به هغه ته خامخا انشاءالله امید دا دی چې جنت به ور نصیب کړي. نو دا ده چې د ظلم انتها شوې ده، دغه کار چې چا کړی دی نو بس هغه د الله تباه او برباد کړي. چې په پښتنو باندې ظلم کوي بیا چې کوم دی په جومات کې دغه شانتې ظلم ورسه کوي، نو دا ډېر زیات د خفګان مقام. بس قدرمنو کتونکو، دغه شارټ شانتې ویډیو وه، مونږ ټول له پکار داري چې را د خلکو چې کوم د دنیا نه لاړل دوا غوته وکړو، او د روان وخت لپاره زمونږ پښتون چې کوم دی په امن کې شي او هغه په حفاظت کې شي. انشاءالله نیکسټ ویډیو کې ملاوېږو. تر دا وخته پورې ما ستاسو نه اشتراک اجازه ته الله پامان.